د سامسنګ شرکت لخوا جوړ شوی ټلیفونونه یا سمارټ فونز ښایي په امریکا کې د دې کال تر دسمبر میاشتې له بازاره راټول کړی شي. دا پریکړه چې آیا د سامسنګ شرکت لخوا آیفون ته ورته جوړ شوي ټلیفونونه په بشپړه توګه بند کړل شي که نه، په دسمبر میاشت کې یوه محکمه کوي. دا پرمختیاوې تر هغه وروسته رامنځته کیږي چې تیره اونۍ یوې محکمې وموندله چې د سامسنګ شرکت د اپل ټکنالوژي کاپي کړې ده. هماغه اونۍ محکمې سامسنګ ته امر وکړ چې د اپل شرکت ته $1 میلیارد تاوان ورکړي. خو اوسنۍ پریکړه به د سامسنګ په دې وروستي S3 ماډل کوم اغېز پرې نه باسي، ځکه دا تولید د محکمې له پریکړې وروسته بازار ته راووت. او سامسنګ په خپله دا اونۍ ښه خبرونه درلودل. دوی هم دا اونۍ د ټلیفونونو او ټبلیټونو یوه ګڼه په رسمي ډول بازار ته راوویستل، او ښه زیری لا دا دی چې پر دې د محکمې لخوا د بندېدو ګواښ نشته. همدارنګه یې د اروپا د ټکنالوژۍ په تر ټولو لوی نندارتون کې چې په برلین کې جوړ شوی و، خپل د نوي ماډل PCs یا کمپیوټرونو چې د غږ پیژندلو اله هم لري نندارې ته وړاندې کړل. په دې ننداره کې سامسنګ او سونی دواړو خپل د HD تلویزیونونه چې د 4K ټکنالوژي پکې کارول شوی نندارچیانو ته ښیي. سونی یو بل څه هم لري، او هغه یو ښکلی ټابلیټ دی چې په لپټاپ یې بدلولی شئ، او د مایکروسافت سرفیس سټایل هم ورکولی شئ. هغو کسانو ته خبرداری چې لوړه موسیقي اوري. څېړونکو موندلی چې په غوږویو کې په لوړه موسیقي اورېدل د کوڼوالي سبب کیږي. د برتانیا په لستر پوهنتون کې ساینس پوهان وایي چې د هر هغه لوړ غږ چې لیول یې تر 110 ډیسیبل، چې د غږ د لوړوالي د معلومولو یو یونټ دی، ډېرې وي، د انسان په غوږو کې د میلن شیټ په نامه هغه پرده چې اعصاب د غږ د لوړوالي څخه ساتي خرابوي. او په آخري مطلب کې داسې موسیقي یادوو چې دوی سیارې سره ونښلولې. دا هم مریخ ته د ناسا د توغول شوي ګاډي کیوریاسټي نه په مننه چې اوله سندره یې له بلې سیارې څخه ځمکې ته راولېږله. ریچ فار د ستارز د هغې سندرې نوم دی چې د ولایم په نامه امریکایي سندرغاړي کمپوز کړې ده، او 15 دقیقې واخیستې چې ځمکې ته راورسېږي. د 168 کیلومتره مزل لپاره 15 دقیقې سرعت بد نه دی. دا لومړی ځل نه دی چې موږ انسانان بلې سیارې ته غږ ورلیږو. په 2003 کال کې د موسیقۍ یوې برتانوۍ ډلې چې بلر نومېږي غوښتل خپله یوه سندره مریخ ته واستوي.